مونږه د باز نه د قیادت و خویونه زده کولای شو. باز په بلندۍ کې الوت کوي. باز د چنچنې، چتی او نورو وړو مرغو سره الوت نه کوي. دین مونږ دا سبق زده کولای شو چې مونږه د تنگ نظره او وهمیانو د ملګرتیا نه ځان وساتو. څوک چې مونږ خپل پس ذهنیت ته ښکته کوي او مونږ کې ذهني او اخلاقي پستی پیدا کوي. باز د بازانو سره په ملګرتیا کې الوت کوي او خپل اعلی خوی او خصلت قائم او دائم ساتي. د باز نظر تیز وي، په ده کې دا صلاحیت وي چې 15 کیلومیټر لرې په یو سیز خپل نظر مرکز کولی شي او هیڅ قسم رکاوټ د ده په لاره کې خن نشی جوڑے دے او دے خپل خکار پا قابو کی راولی. پا خپلا درستا نظریہ باندے مرکوز شای نو دا رکاوٹونو او خوندانو باوجود با خپل مرام تا ارسے گئے. باز مردارا نخوری، دے تازہ تازہ خکار کوی. دا خپل ماضی پا کامیابی اکتفا مکوی، ہر وقت دا نوی نوی کامیابو پا لٹون کی اسائی او خپلی دا ماضی کامیابی پا ماضی کے دفن کئے. د باز طوفانونا خوخوی، کله چې وریز راشی نو باز ډیر خوشاله شي. باز په طوفان کې دومره اوچت الوت کوي چې وریز یې لاندې پریدي او دی د وریزو د پاسه الوزي. باز د طوفان چیلنج په موقع کې بدل کړي، حالانکه نور مارغان ځانونه د ونو په شاخونو او پاڼو کې پټوي. دغه شان په انسانانو کې چې څوک کامیابی حاصلوي نو هغوی لکه د باز چیلنج په اپرچونیټی کې بدلوي او کامیابی حاصلوي. که په ذاتي ژوند کې وي او که په کاروباري معاملاتو کې، د باز په شان خویونه لرونکي انسانان د خپلو شراکت دارو وفاداری معلوموي. بازان خپل بچی د سخت سره اموخته کوي. دوی پستې بڼې او نرم واخه د جالو نه لری کوي. دغه شان د باز بچی بی آرامی محسوسوي او په الوت کولو مجبوره کیږي. د اسانتیا د ژوند سره ځان مه اموخته کوي. د مقابلې د ژوند د خوند نه به محروم شي. علامہ اقبال زانتا د باز نسبت کوي. پرندو کی دنیا کا درویش ہوں میں کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ. تو پرے بخورد شاہی تو پلا ہے کر گسو میں، تجھے کیا خبر کی کیا ہے رہ رسم و شاہ بازی. کلچی باز بڈاشی نو دا زاننا وزری اباسی او زان زخمی کوي چې نوی وزری راوخی جی. کامیاب او بازخویا انسانان هم هغه عادتونه پریږدي چې هغه بوج وي او ژوند ته ترې هیڅ پیدا نه وي. خوشحال بابا ځان د باز سره آیډنټیفای کوي. لکه باز په لوی لوی ښکار زما نظر دی، لکه باز په لوی لوی ښکار زما نظر دی، نه چې دیسې ګونګټ هسې باد خوراک یم.